ودريغا كيف ربط ودريغا دامي غير قال دمي نوالو او دا خواجه سرادا تا ما بند دوس چتكو انا ما پټک سما ار سرکاري زما عزت کاري ز سر تور سري ما کیمرا مې نه کم ځای دي کم کور دي دا کور دي رمن ډکه مينوالو مينوالو دا کټتي پدې کې ار سکي دا گاڑی دې پدې کې سپلایا نه کوي او خواجه سرا کم ځای دي کم ځای کې اوه اترےگا اترےگا کیمرا بند اترےگا داسو کو تسے اے لاشا تسے دے والا اے داسو کو داسو کو داسو ستا ہے دخوا جا سرا ہوند کم زین راجو دا داستا ہوندو دا کم زین راجو کیمرا بند ک مینوالو دامی گیر کلی دا دامی گیر کلی دا مینوالو او دا خوا جا سرا دا دا خوا جا سرا پنوم باندې او تومت تی او الزام دی پدی خله کی دغه در کوم گنی بند ک داخلا مینوالو دا اغه تومت تی اغه تور دا دی زمون په معاشری باندې دا د اجرا پنوم د خواجه سرا پنوم یو تومت ته دا خبر ملو شوی اطلاع ملو شوی وا چې دی کور کې وغه کیږي تاسو کو دا زما خاوند نه خاوند نه دی نه زما سره This is not your خاوند This is your not پلاس مرا چې ودا دا سدي دلته تاسو څه کوي ټول معاشره مشرموله تاسو دا سره موږ ناشو دا تاسو ناسې نه کوي دا تاسو کوي دا ستا خاوند نو دا زما رور یو رور دی دی اوس ته خاوند اوس ته رور شو وا وا ما رور خاوند مې نو خپل سم خو زما رو سره سو ګداس کینی مرا چې وایو دا سو کو دا سو کو دا سو کو بدر روز ناراضی وا وا تا ول تا خوند ور کړی زکه دو درې ورځې ناراضی نوالو لومبی خاون شو بیا یې رور شو اوس سو کم ندی پردی کست دو درې ورځې ناراضی دا ددو کیمرا بند که هیو تا ته خپت لی په گیټ را دن نش خو جا سرا په پروت یو خو جا سرا پروت دی دا چکلې خو نه دی یو چکلې دا چکلې نه خپل سم خو زه وخه ګی نه مخ در باندې وامه یو دا مې دا باندې وامه ته وځه پته الا الا مینوالو رپورټر باندې لازم چت کو وس پدې اخرى ما اے زما تا ما باندې دې وس چت کو تا ما باندې الا دا یو دی دا یو دی دا در سره ناستو الا الا دا یو در سره ناستو سشو سشو دا وسا هغه کس خلاص یو کو هغه کس خلاص یو کو ما غیاو نو دا ځان نه ما یلا گیاخه نو وای دا د خوا چارا پنو یو عزت ته عزت ته کتو مت ته یو تور دا ده اچھا ارے دادی گھر میں کو دا دې ګرمه کو څه چل شي مینوالو دا څه چل شي مینوالو دا یو دې پیګ می نه چپیا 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 پیګ می عثمان د خجولي څه چل لګري وند مینوالو دا یو دې دې ور سره دلته ناشته مخه مخه باندې کینه دلته تخته ما جوابونه ما کوا ته به تاسو اړ کی سچو یو ور کوم پولیس نه دی ور کوم پولیس نه تانه لري ور کوم ته ما پی جنې څه ته ما پی جنې زه تا پی جنم ته جاګانه پسی ګرځي ته دا څه غوټ ستارې د پاکستان چې ته ما پی جنې ته دې جاګانو خوا کې ګرځي کینه دلته کینه کینه پرام کینه دا سوکتی اوس په درته پته لګی چې دا سوکتی کینه سوکتی ما ده کینه دتا اخو شي جا اي زما تا خپل سم اخو زو وایو چپ چپ تما تو وایا دلته ولی راغلی وی نا خو زه په لار تیرې دم نو تګې شو ما ګرمي و نه ما ویرا شه دی دی کولر کې وره موره مچي نو را لم لګي وب مسکلي با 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 دا دا نور زینو کې وب نشته سو دا معنی سره جوړ شو دا نور زینو کې وب نشته سو چې ته دلته راځي یا خوبوله نه پاکستان نه کور کې مون پرج نشته بجلی نه یو دا دې سره ټاس مار مروي دي چې ته ته ور پسې راځي یو خو بس کې دا و دا خارختیا نظام کار اے دغه دا زې مگر وا کیمرا کې ښکارې یو ته ماته دا وایا خبر د پته د رپورټر اخوا دی هو نه منی پوه شو کنه پانسی کوم دې پخپل لاس دې پانسی کوم قانون لدم نور کوم دومره مې ورته غوسه کیږي جرم کړې چې پانسی کې واه واه د دې عزت ته لوټ کو نه تا تاسو جرم نه ښکاری خو دې پیژنم خبر ته خو کې دا چپ پانسی کوم دې تانه لید ورکوما سپا خبر راتو کا بچ پشیلا سپا خبر راتو کا سچ لې شابه دلته سل راغلې وې صحیح دې مې مرته تانه لې مې نه وې صحیح دې صحیح دې صحیح دې
صرف سلو پیم رشا خدو آیا گنی صرف سلو لوٹ رشا خدو آیا صرف دس رشا خدو آیا سلو لوٹ میں وار کڑے دی سلو لوٹ تے وار کڑے دی سلو دے وار کڑے دی سلو لوٹ تے مال سر دس میں شرمے یو نہ تے نہیں وچ دان پیندوانا رولا دس ماما شرمے یو مانو ال سو کے سلو دیوانا واشت سلو پی دے رکھ لے سلو پی دے سان کی نہ چکا نہ تا وی چیز پیندوانا رڑم وی ایڑے میں ورتا شوی دی لگا دا پیندوانا رولا نہ نہ مال دے دی رکھ کلے دا سان نہ دگی ولا من لا 50 روپے کا چالان اے چپ چپ شے مانو خپل کیم جگل لا گولی دا ما تا ما ہا ما شے ما تا زوان کٹر زوان تا نہ مرد سر تا لگی ائی مرد سر لگی ا شتا دل تا سکولو گوتی مارولا سيدا كنا زدا خواسي دا خدي په قهره تدي دا خدي په قهره تدي تا ولي را دي ستا کور نشتا کور کې مور پلا نشتا غيله دا سل 50 روپيه ته دي له ورکه کنا دا کور کې مور لا پلا لا سیوان الوغان دنیا پو ولي نه علي ډير مې وړي دي خو سپيده نه کين سپيده ولي نه کين مور پلا دا دعا بدر ته کوي زاده مانو دا خدي په قهره خته شوي واده ولي نه کې بس نه کوي نه ولی نکوه ولی ولی امو خم آغشته دی امو خم آغشته نو آنو چه چه پا دی راولی دلی نو خوار با واده در لو کی واده در لو ولی نکیو بس نکی را لکه واده را لکره خوبه بیا با ولی گردی دو داسی ستا خبرم ریشه دا کتا دی واده کرو نن بزت دی اجلا سر نوی ناس سر جی تا خون ور تا پینتی راخ کلی و کٹ که و سر جخ ناس تا نا دا تی ما انترویو اغشتا نور دا ما دا کار نلگی کنا ما تی انترویو اغشتا بس ور جخ شنا ولی ور جخ نا ور جخ تی کم نا کی مرا بند کی بیا ور جخ تی کم کنا سبرو کن زرمی سم درد دو کی کنا دیر زیاد درد دو کی تا سی کل زوانان دا محن روخ نخر کی جی رو نخو کد واده کلو دی بنن پدی عذاب نو غضب نو احتا تا تم گنا نشتا خو بیا ام لک پس ملار مونز او دس چالو کده دی نسنه جوړیږي صحیح ده صحیح ده د دې نسنه جوړیږي د قشانت خوله سمره خوله ځوان کار پدی غضب روړیدلې او تو باقی پات شوته نو تاسو او داس چالو کې کنه د دې نت کار نه توبه کړي کړي را ګنا ده دا خو تم انت ویو او بل رس خو من پخپل تر اغلی ویو اغه ز درغلی وم ټیک ته زراغلی وم خو زه انټرویو لراغلی وم هغه وکیبر انټرویو سنم یو دروغ وایو څه دې تم راغلی نه نه دغه می کوله انټرویو می ور کوله کنه اوس چې انټرویو لراغلی دا شانته انټرویو لرا هغه وخت نه وی راغلی دروغ مو وایا هغه 85 چې دې راکړی و یو وای ابا زما په شانته بل سوکو و زما په شانته شته کنه کسان شته کنه زما ډیر درو جنې یو خیر دې ته څه ګنا نشته ډیر سپورټر اندل تل تر ویل راځي او کنه خطا یو خو څه پیدا هو نه کوي دا څه دا سونه رپی لا سونه مې ورته ګوره درو و یو اورې ګته دې یو ګیلا سوپر اندل بیا ما لا لا وایو بالا کایو دا ډیر یخ یو بری دا ما وخت سٹارټ کس کله زم پلار ته ریدم دی پکې وره چولی ډیره خوره پکې چولی هاي هاي ها ها ولی سر جی سین مچاله ډیری مزیداری وبوی زه مو سپد انټرویو ستانه واخلم وای مو څنګه چاله سما ما زکای یو وب یا خې وی بدق یو بوله زم را زم ها ولی نه ما دغه یو مړخه بدیم پکې شو هغه شان نو دا سپورټران ا زما عزت کاریو نه کاری رسلا وړې وای ما پټکا نه نه تلا وړې تلا وړې انا ما پټک زما ارسخ کاری ها بس ای زما عزت کاری ز سر تور سری ما ځواني مرګاشي الله دې مړه ما کا کنه یالم لګره ککدا وای هی کیس پر باندې واچی جوړ بکی را باندې د لاغه شیز ورکو چې ټیک شي په شرمونو باندې شرمې دغه دا غلی وای ورڅ یو بوله راواله راواله خرابېږي پولیس لا باندې ورکی اے پولیس لا باندې ورکی تا خو دومره مړه خان دي ورشه وای تر دې خو راکا
ما انا مجرا جول کلو ما انا مشي ميل جول کلو دي وبو كي تاسو گولے اچولي دي اما باندې مس چل کلو دا وبو كي سا چوليو سم نه سر را را پاس تا سوز تا نه تا بو زما دا پدي وبو كي مراته سا چوليو گولے به سر جي گولے به دسا گولے به اجلا تو بو اجلا تو گولے به تاسو په خلکو گولے خوره چې دلته سو کیو پر راش بیا اد چ بیا زی رازي تاسو پکې دا گولے خوره کنه او جی زتا سوس بو زما را پاس تا نه تزو تم راځه مینوالو دي زتا نه تا بو زم لاس نیولې ما دا ګوتې نو نس شابه زتا نه تزو دا زتا نه تا جی وتا بش پخ دې بش من څوک دا کارونه تاسو ولې کوي تاسو دا ټول خلق په ګډو ولو ولو سوې وتا ګډو وډو لارې باندې راړو ټول والو والو ماشومان ګوري بالخانو ته خطای اجلاګانو پس خطای دا تاسو څه کوي دا وسنی نسلم ته بو برباد کو نه جنه مجبوریم د نو سو کو بار سم مجبوری ده شل لپو ته ناس بار چې وځو خلک را بس چسکی کی بیا غد اجلاله واغه دیو دل دی راشو بس دل ته ته خلکو په خلو باندې سکه په مزدوری کول شي په لاله مزدوری کول شي د کسانو ته دی راجو دل ته پیسې درکړي دا ته حق کاری وسو کو دغه لشل لپو ته ناس دی لشل لپو ته مکینه لشل لپو خپل خواري مزدوری وکا ته ته پتر ما مخشه دی ورنه تم ڈبل بیڈ تا خطا لی توی زدی گا کی ما دما اجلا دغا کزنا راس کارو کا تا غلط لار پریک دے پوشوی سون اخکولی تا دی خواه مخو کارکا اوف سون اخکولی خوصن والا اللہ ور کلی دی خدا خوصن پا غلط زی کی دی استعمالی پس ای زی کی استعمال کا پل علال مزدوری کوا دا خلق و خلی پس مزا چه خلق سوییو دا ما طول تخواستی تا سر چه نور مرگری کم دی اخوا ناستی اغیق بل کورونو تا تلی دیو کورونو تا تلی دی چه اغیق راش اغیق پوی که سی دا پل کاروبار روان که دا کاروبار بریک ده دی کاروبار نسنه جولی گی دا پا دی دنیا بم سزا دا پا آغا دنیا بم سزا دا دوان جهان دا غرکو تا با دی ار سدی مالا دنیا کی نور سدی دا دین الاوار سب دی وی دنیا که اغا ولی نکوی دا تاسو سب او دا تسکی یا نه نپست ما سره وادو که خکولی منز و دست که و سیده سره جی واده نکم زز مدری روز لرمانیم سی روزی لا دا غشانتی سی روزی لرشا او گور دا اللہ پلا را که دیر زیاد خونده اولا با دی سپاش یا دی غلط کارون وولا پلا تا دا کور که مزدوری ولی نکی مزدوری که سوری دا غا واده ولی نکی دا ما مور پلار تا دا خواسته خپل تا نا دا دی نور مور پلار تا کنا چه دی بچو لی ودونو که سیده او بچو تا زما دا خواسته گور تا لی واده زکن نکی کنا چه تزان نشی ساته لی تلومبه دا سکه ځان لس خکارو ګوره خکارو بارو ګوره دومره پیسې کور ته راوړه چې کور کې مور پلار لور کې دا والد واده سامان پیسې لس لکه 15 لکه روپې دي خخ کولې واده راځي که نو چې تاسو 1500 شپک روپې کور راوړې نو پاغه کور خرچه نه ملاويږي نه دغه کې نو ته پکې خزه سنگ بیا ساته واده به سنگ کې نو غلطي ستاسو هم ده صحیح ده کنه ټول مور پلار ته مې خواسته چې په بچو باندې لاس رونی سه د لاس نه رونی سه نه په سر ولا لاس کې ده صحیح ده ته داسې کارو کړه دې غلط تر سره منې شه صحیح ده کنه ته ټوپې په سر کا ماشاءالله ماشاءالله دا لپټلر کدا تاسو سره نه خایي دا غلط کارونه ختم کې صحیح ده صحیح ده یو غاله را کده ونی سه لکه غاله را دا ارسا ختم کا ہاں صحیح دا جی صحیح دا کنا تا پس سشتم ناس دے زان نجلا جوڑ کلی دے مالا زان دے شرمولے دے پل کار شورو کا خخ کولے پس کون زندگی بدی صحیح دا صحیح دا سر رو را مزدوری ہو با منگا کو خودی مسافر تا لگی ہوئی چلگی پیسی ہو را لگی را لے ہاں مسافر ہو زما مسافر ورونو او فرندز جنکو ساسو سو وس کیگی سا دغه کیگی دی شیمل لګ پیسې را مکان یو هزار سمشایو شیمل نه دی دی نامر ذات زوی وتا دی نوجوانانو لا نه نوج بدیلا لګ ډیر امداد ور سره کوي دته بنن نو ناس کتا سو ور سره لګ مدد کو مسافرو زما مسافر ورونو بر پر سکرین باندې نمبر شو کیږي د ایزی پیسا نمبر دی د بینک اکاؤنٹ نمبر بم درته دلته شو کیږي دیتا پیسې راو لګي صحیح ده او دی بدا ټول کارونه ختم کی دا بنه کوي نو زمونږ د دی ویډیو مقصد دا و دا خلک په سم لار راوړو که په غلطه خطا می کوشش کو خپل سم لار باندې راوړو ټیک ته او نو که ویډیو هم خوښ شوی ویډیو لایک کړي چینل سبسکرایب کړي او دا ویډیو ځان سره مخه شیر کړئ چې نور مسلمانانو ورونو ته اورسي مسافرو ته اورسي چې د اکاونټ ته پیسې راولېږي صحیح ده او دعاګانو کې میاد ساته چینل سبسکرایب کړئ والسلام بس صحیح شو کنه اوس په حق کول ډېرې پیسې را روانې د مسافرو طرف نه بم راشي
او ویڈیو ہم جوڑ کلا او ویڈیو نے ہم پیسے رہا تا شو ویڈیو ہم وائرل شی میں نے پکیجلا جوڑ کو منو ہو خیر دے بس پیسے برا شی کنا پیسے برا شی پیسے بغیر نہیں میرا کہ ہے کنا مڑو نہیں میں نہ کنا مڑو نہیں میں مان چلی پکیجلا جوڑ کرو یار حاضر صحیح دے بس صحیح دے ایک ٹنگ نے گوڑو کو ہاڑے کو ایک ٹنگ نے کو صحیح دے کنا تو دے گور تا دم در کو منو او کنا دریم حساب دما بھی صحیح دے تا دے ہم در کم او داس چل بو کو کنا اے طریقم در تما کھولے ما ہاو کنا ولا بس داس بے سورا شانتی سم ٹینشن کیم یار یو شان ویڈیو گانے جوڑو یوٹیوب لا او دے یوٹیوب ویڈیو گانے نہ وائرل کی گی فیس بک ہم نہ وائرل کی یار داس سو کو قسم دے اللہ تا بس سڑے تا ہم چوڑے دے سم یو نو سو کو یار داس یو ویڈیو یاد اگا پرونم ویل پرون میں اندر تو ویل روبو دن دا ویڈیو گانے بجوڑو جنگ جگڑے بگدا تو کور نہ ٹول دم گرو پس دا رپورٹران یو خوا خوشو بل خوا بس قصہ جنگ جگڑے راغشتیو بس یو کسے شروع کڑے دا واو کنا لکا دما میں دو پ ملینوں ویوز پر راضی پ ملینوں تو فست کل پ دمگری باند ور منڈکی کل پ جلاگان ور املو کی کل پ یوشی باند دا جنگ جگڑ پ کی دا قست کی دا سی ویڈیو نہ جوڑو لگا خدا یا اے دما ذہن کی او ائی ڈی ار الا ستان بو اجلا جوڑ کم موزہ در باند زبر رپورٹر شم ڈائریک پر باند املو کما اجلا تو بکنا یا اجلا تو مزہ کی کنا تو کی چنن سبا سونا پیسہ رت سو جم نو اے داس چل بو کو ویڈیو بم وائرل شی بدا خبر ویڈیو بم وائرل شی او اینڈ کی بدا سرا ولی سم مسافر بابا کی یاد کو پیسے بم را لرو لی نمبر بو ورکو غم جن ویڈیو بجوڑ کو سیدا ستا خو خدا یا نن سبا دا ویڈیو گانے مڑا ډیر زیات وائرل کیگی چ گور بدر زو موبائل پار ویڈیو کی جنگ جگڑ یسه بیسا دماغ کې نه سلا کړی ویډیو غانو کې چې دا ویډیو به داسې جوړو او خسته پکې جنگ جګړو کې بس خلک ګوري او لکه دې کې خود جګړو کړ په دمګری باندې ورلو په ژوغانو ورل په نشایانو ورلو او په نشایانو ورل راز داسې ویډیو جوړو راځي صحیح دراز منه ما یار ازماری داسې طریقه دی راته خو لا اوس داسې چل کو کنه چې پیسې مې سره شو ډایرک بزو د علي شاه 007 شو دا هغه دې په لاره شو دا هاو کنه کوم ځای کې هغه وکیټاله یار وکیټاله شو والی دا شو ما